السلام علیکم. زمانم شریف امین دے. زه په څلورم جمعات کې سبق وایم. زه د پنځم جمعات د طالب علمانو ډیر شکریا ادا کوم. دوی موږ سره ډیر ښه وخت تیر کړو. دوی په هره موقع زموږ لارښودنه وکړه. زه د الله تعالی نه دا دعا غواړم چې دوی د الله تعالی ټول کامیاب کړي او هر یو طالب العلم د الله تعالی ښه پاکستانی او ښه مسلمان جوړ کړي. والسلام.